عبد المنان اورو دا معدن دے دا معلومی گی در کتا گورا دوبار دا ما دا معدن دے دے دیرم دے دا خواه دا چه دے دا این دا دا طول دا خواده خواه طول لطمار دے دا گورا دا بانجانی چه خیری دا طول لطمار دے دا عبدالمنان ورور دا خواه سی لطمار دا بستا بنده دا دا گورا دا قلمونم بکی دی بانجانی چه معلومی که دا لطمار دے دا نمک سنگ چورده بی دا طول طول معدن دے دا گورا معلومی که سی دا چه معلومی که دا واس 2020 کال دے اتمه میاش 14 تاریخ دے دا ټول معدن دی دا چې معلومېږي دا بانجاني دا بس دا ټول لوټمار دی دا ټول غر دی دا دا لوټمار دی دا بانجاني دا ټول لوټمار دی دا یعنې انشاءالله چې 50,000 ټنه به کاري دا ټول معدن دی دی لوټمار بانجاني سور لوټمار دی دا ټول چې معلومېږي دا